نن به ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه بل ټاپک کو جیمنوسپرم ټیک ده او په جیمنوسپرم کې بیا فاین میوټری د هغې فاین ټری به موږ لایف سایکل په ډیټیل وایو. نو ګورئ که تاسو ته پته وي نو موږ ټوټل بوټي تقسیم کړي دي په مین دوه ګروپونو کې. دا ټول پلانټس دي کلیر او ټول پلانټس موږ تقسیم کړي په برایوفایټس کې او په ټریکوفایټس کې. نو په برایوفایټس کې به واسکولر بنډل نه او په ټریکوفایټس کې به واسکولر بنډل وي، مطلب زایلم او فلویم به کېږي. بیا ټریکوفایټس مزید موږ په دوه ګروپونو کې تقسیم کړي، مطلب بعضې سیډ نه جوړوي هغه موږ خبرې کړلې، او بعضې سیډ جوړوي ټیک ده. نو چې کومه سیډ نه جوړوي هغه ته موږ نان سپرماټوفایټ وایو، او چې کومه سیډ جوړوي هغه ته موږ سپرماټوفایټ وایو. سپرماټوفایټ یا سیډ جوړول والا بوټي بیا مزید په دوه قسمه دي، یو ته جیمنوسپرم وایي یو ته انجوسپرم وایي. دا جیمنوسپرم به هغه بوټي چې هغه کې به چې کوم زړی جوړېږي سیډ والا که نه سیډ والا هغه به په فروټ کې دنده نه وي، هغه به بار داسې جوړېږي هسې هغه زه ستاسو پوه کوم. او انجوسپرم کې به زړی په فروټ کې دنده جوړېږي. نو دلته کې د جیمنو معنا اصل کې ده نیکټ او نیکټ څه ته وایي ننګه لغړ، او سپرم مطلب سیډ ټیک ده. نو په دې بوټو کې چې کوم جیمنوسپرم بوټو کې چې کوم زړی جوړېږي هغه به داسې کولا جوړېږي. ښه جناب د دې به مونږ اوس خبره د دې فاین ټري کوو. فاین ټري لایف سایکل دوی لکه خپل بچي څنګه پیدا کوي، لکه فرض کړئ دا زموږ سره فاین ټري دی. نو دلته کې دا بوټی زموږ سره دی سپوروفایټک او سپوروفایټک بوټی تاسو پیژنئ چې هغه به څه جوړوي، هغه به جوړوي سپور به جوړوي کلیر سپور. او دوی بیا سپور په دوه قسمه جوړوي، مطلب واټ سپور او ورکوټي سپور که نه. نو مطلب دا زموږ سره هیټروسپور دی، هیټروسپور بوټی دی. سپوروفایټ خو دی سپوروفایټ، او سپوروفایټ کې بیا هیټروسپور بوټی دی. نو دوی چې کوم دا سپور جوړوي دا سپور نو دا په یو خاص خصوصي سټرکچر کې جوړوي. دوه قسم سپور دي، یو غټ سپور جوړوي او یو وړوکی سپور جوړوي. نو غټ سپور به په ځانه سټرکچر کې جوړوي او واړه سپور به ځانه سټرکچر کې جوړوي. نو دوی چې کوم سټرکچر دی او دوی پکې کوم سپور جوړوي هغه سپور ته موږ وایو کون. څه شی؟ کون ټیک ده. نو په دې کې کون هم زموږ سره دوه قسمه معنی دي، یو ته موږ وایو فیمیل کون دا چې کومه دی، او دې فیمیل کون ته موږ سیډ کون هم ویلی شو. سیډ کون دا سیډ کون ته ځکه ویلی شي چې په فیوچر کې به دا سیډ هم په دې فیمیل کون کې جوړېږي، ځکه ورته موږ سیډ کون وایو. او دې ته موږ اوډي کون هم ویلی شو. اوډي کون ته ځکه ویلی شو چې دا کون به لږ سخت د لرګي شان سټرکچر به یې پکې کلک. This is also called seed cone. او بل زموږ سره میل کون دی. نو میل کون زموږ سره میل کون به زموږ سره سافټ کون وي، په دې کې به داسې کلک د لرګي په شان سټرکچر نه جوړېږي. ښه اوس موږ د خپلو خبرو شروع کوو. لکه دا زموږ سره دا بوټی دی فاین ټري دی، په دې کې دوه قسمه کون دي، یو میل کون دی فیمیل کون دی، بل میل کون دی. ما دا میل کون بار ته راغستی دی، دا میل کون دی زموږ سره. نو په دې سوري پیمیل کون دی. نو په دې پیمیل کون کې تاسو نه وګورئ دا رسي دا شنه دا زموږ سره په دې کې لیف دي داسې پاڼې شان دي، ښه ښکلي په ترتیب کې پرتې دي ټیک ده. د دې پاڼو نه ما یوه پاڼه دا بار ته راغستې ده، دا پاڼه ده ټیک ده. دا شنه پاڼه ده څوک ده زموږ سره دغه پاڼه ده. او په دې پاڼه کې دلته کې دا سور چې تاسو ښکاري دا زموږ سره سپور دی. دس از سپور کلیر سپور دی دا. او دا کومه سپور دی؟ فیمیل سپور دی که نه. او دې فیمیل سپور ته موږ وایو میګا سپوروسایټ یا سپوروسایټ هغه خلیه چې په هغه ډیفلاید نمبر وي، په هغې د کروموسومو تعداد ډبل وي. دا زموږ سره میګا سپوروسایټ دی. ته موږ سپور دی خو څو نومې ته ویلی شو؟ میګا سپوروسایټ. دا میګا سپوروسایټ زموږ سره 2 نمبر والا دی، مطلب ډبل د کروموسوم تعداد کې پوره دی. د دې میګا سپوروسایټ نه دلته کې بیا یو پرده چاپېرېږي. دا پرده تاسو یې دی په دې بلو کلر باندې، دا چې چاپېر شو یو حفاظتي لیر ته چاپېر شو. نو په دې ټایم کې موږ دې ته وایو اوویول. دس از اوویول. او دې اوویول کې چې دا کومه دا میګا سپور دی میګا سپوروسایټ دی دا 2 والا دی. دا خبره اسانه ده. دا سټرکچر نه دی په دې پاڼه باندې، دغه پاڼه د سور کلر باندې دا پاڼه ده. په دې کې چې دا کومه ده اوویول دی، په اوویول مطلب اوویول څه شی دی؟ انټیګومنټډ دا کومه پرده چې دی انټیګومنټ پرده وایو. دا یې میګاسپور نه چاپېر شوی دی. دا یې ما دا د بار ته راغستې دی، دغه پرده ده او دا پکې دننه دا سپور دی ټیک ده. نو په دې سپور کې به اوس دلته یو عمل شروع شي، هغه عمل ته موږ وایو یو پروسس.
میاسیس هغه ته وایو. میاس مطلب په دې دا زموږ څه څوک دی میګاسپوروسایټ دی دا مطلب ډبل نمبر دی پکې کروموسوم چې په دې کې میاسیس شروع شو نو په دې یو میګاسپور نه یا د یو میګاسپوروسایټ نه مستاسو جوړ شي دلته کې 4 خلیې 4 سیلز به جوړ شي نو په دې 4 سیلز کې 1 2 3 4 سیلز کې ماده بیا دلته شو کړلی دې کې به دا 3 غیب شي نو هغه دلته ما شو کړلی 3 کې اوس نشته یو پاتې ده ٹھیک ده نو چې دا یو پاتې ده نو دې کې به اوس دا تاسو څه شي شو دا n نمبر والا شو دې ټولو کې کروموسوم تعداد څه دی n نمبر مطلب هیپلایډ د کروموسوم تعداد کې هاف شو نیم شو نو په دې کې اوس دلته یو بل پروسس شروع شي او هغه ته موږ وایو مایټاسیس او مایټاسیس تاسو ته پته قانوندار شي یو خلیه په دوه کې تقسیمېږي نو په دې میګا اوس دلته کې دې ته موږ کلیر کټ میګاسپور ویل شو میګاسپوروسایټ په ځای وته میګاسپور ویل شو میګاسپور ټیک ده دا میګاسپور شو نو په دې میګاسپور کې به تاسو شروع شي مایټاسیس او د مایټاسیس په دوران کې به دا ډیر شي خلی جوړ شي دا ډیر شي خلی زموږ ته جوړ شوی نو په دې ډیر شي خلی کې دلته کې دوه خصوصي خلی جوړیږي چې هغه ما په جدا مارکر باندې شو کړی دی یو دا ده ټیک ده ته مونږه ایک ویل شو ټیک ده او دې بل ته مونږه انډوسپرم ویل شو انډوسپرم ٹھیک ده د دې ځکه پرګه خو د دې فیمیل کوندا قصه د ذکر کېده او په اخر کې موږ سره د دوه شي نه جوړ شو او دې چې کوم دا سټرکچر دی دا یو سټرکچر چې روان دی دې دلته کې د لایک سټرکچر جوړ کوم دا په کې موږ سره ایک پروت دی او دا موږ سره انډوسپرم پروت دی ها د دې پورې دا خبر سټاپ دلته به دا اوس موږ درېګو دې له ورسته بیا راځو اوس راځي د میل کون راځي میل کون او میل کون ته موږ سافټ کون ویل شو بیکاز ځکه چې دا د سخت نه په دې میل کون ما دا یو لیف لای سټرکچر راغلی دی او په دې باندې دلته کې دا زموږ سره دي مایکروسپوروسایټ ګوره دلته چې دا سیزو دا میګاسپور دې ته موږ میګاسپوروسایټ وایو دلته ته موږ وایو مایکروسپوروسایټ ټیک ده دا مایکروسپوروسایټ دا ما بارته راغلی دی اسانه خبره ده او دا څه شي مایکروسپوروسایټ دی که نه مطلب ډمن نمبر ته پکې کروموسوم دا دی نو په دې کې به شروع شي میاسیس چې دې کې میاسیس شو نو په دې کې زموږ سره ډېر شي څلور خلیې ته جوړې شوې که نه ټیک ده نو زه لا درې نه شو کوم یو شو کوم ځکه موږ درې نه شو کولی څلور ونه دا ما یې وراخیسته میاسیس په دوران کې دا خلیه جوړه شوه نو دې ته اوس ته ویلی شي مایکروسپور دې ته ویلی شي مخکې مو ته تاسو وایو مایکروسپوروسایټ به ته ویلی شو ولې چې 2 نمبر والا اوس دلته دا ستاسو شو n نمبر والا دې کې ټیم کې ورته ته مایکروسپور وایي دا مایکروسپور جوړ شو په دې مایکروسکوپور کې به اوس شروع شي ډیولپمنټ څه شي ډیولپمنټ ترقي به پکې شروع شي او د ترقۍ لپاره ستاسو پروسس به کار دی مایټاسیس مطلب یو خلیه به په دوه کې تقسیمیږي دا به تقسیمیږي او ستاسو به داسې یو سټرکچر جوړ کړي ټیک ده سټرکچر داسې په دې پسې به داسې څه وزرې شان شی نه جوړ شي کلیر دا او په دې کې چې کوم دا مایکروسپور دی مایکروسپور په دې کې به دننه څه شی جوړ شي سپرم به پکې جوړ شي سپرم دا ما شو کوم سپرم ها دا ستاسو شو میل ګیمټوفایټ تیار شو او دا ستاسو فیمیل ګیمټوفایټ تیار شو اوس په دلته داسې چل وشي زه به اوس دا سټرکچر دلته راواخلم دا زموږ څه فرض کړه دغه فیمیل ګیمټوفایټ هغه سټرکچر جوړلی ده دلته پکې دا انډ ده او دلته پکې دا د انډوسپور دا دی کلیر نو دلته کې به اوس دې شي ته د میل ګیمټوفایټ چې جوړ شو دې ته موږ اوس څه شی ویلی شو د مایټاز په مدد سره چې په دې کې کوم ډیولپمنټ وشو دې ته موږ وایو فولن ګرین په دې فولن ګرین کې ستاسو اوس سپرم دی لکه دا زه به لکه غټ شو کوم داسې په دې کې دا سپرم دی نو دا به د هوا په مدد سره راولوځي ټیک ده چې راشي دلته به راشي پیټ پشي داسې دلته راغی دا ستاسو راغی فولن ګرین راغی پیټ شو دلته ولګېد چې دلته ولګېد نو په دې فولن ګرین پسې په ښکته یو بل دغه سټرکچر جوړ شي چې هغه ته موږ فولن ټیوب وایو څه ته وایو فولن ټیوب ورته وایو که نه نو دلته چې دې کې کوم سپرم دی هغه سپرم دلته راولید او هغه سپرم راغی دلته کې به د انډې سره میلاو شي دا سپرم د دې انډې سره میلاو شو نو دې پروسس ته موږ څه وایو فرټیلایزیشن ټیک ده د فرټیلایزیشن په د ریزلټ کې ستاسو څه شی جوړ شو زایګوټ ټیک ده زایګوټ او دا زایګوټ ورو زړه جوړوي د دې نه به بیا زړه جوړ شي سیډ به جوړ شي او دا سیډ به اوفني ټیک ده نو دا زموږ سره ټوټل خبرې شوې لایف سایکل اف فاین
اسانه خبره ده. په دې کې ګوره دا فاین بوټي دا فاین بوټي موږ سپوروفایټیک مقصد دا چې سپور جوړي او دا بیا هیټروسپور دی. هیټروسپور مطلب چې دا دوه مختلف قسم سپور جوړي، غټ سپور او وړوکی سپور به جوړي. دې چې سپور په کوم سټرکچر کې جوړي هغه ته موږ کون وایو. نو یو میل کون دی، یو فیمیل کون دی، یو میل کون دی. دې فیمیل کون ته وګورئ، دې فیمیل کون ته موږ سیوډ کون وایو. سیوډ کون ته ځکه ویل شو چې په دې کې وروسته بیا سړی په دې کې جوړیږي. او دې ته موږ اوډي کون وایو. اوډي کون ته ځکه وایو چې دا وایي کلاک د لرګي په شان سټرکچر په دې کې جوړیږي. په دې کې دا مختلف پاڼې دي. په دې کون کې په دې پاڼو کې دا یو پاڼه ما راغستې ده. په دې پاڼې باندې د سټرکچر دی چې هغې ته موږ میګا سپوروسایټ ورته وایو. او مطلب دا یو سپور دی او دې سپور ته موږ میګا سپوروسایټ ورته وایو. دا میګا سپوروسایټ زموږ 2n دی، مطلب دې کې کروموسوم ورته دا ډبل دی، خپل پوره دی. او د دې میګا سپوروسایټ نه دلته پرده چاپېریږي، هغه پردې ته موږ انټوګمنټ وایو. انټوګمنټ چې ته چاپېر شي بیا دغه حالات کې دې ته موږ اویول وایو. اویول کې دغه سپوروسایټ میګا سپوروسایټ پروت دی. په دې میګا سپوروسایټ کې دلته یو پروسس جوړ شي میاسیس. هغه میاسیس ماده سره دا یو میګا سپوروسایټ 4 میګا سپور ته بدل شي. 1 2 3 4. په دې چارو کې به 3 لري ورک بشي، یو پاتې شو. په دې یو کې بیا مطلب مایټاس شروع شو، ډېر شي خولي هپلاید نمبر جوړ شوی. په دې هپلاید نمبر کې مطلب بیا خود خصوصي خولي جوړیږي، یو ته ایګ وایي، یو ته انډوسپور ورته وایو. هغه دا دي زموږ پراته دي. بیا دې میل ګیمټوفایډ میل کون راشي. میل کون سافټ کون دی. سافټ کون ځکه دې کې به د لرګي په شان کلک سټرکچر نه جوړیږي. کلیر؟ نو په دې کې چې دا کم دلته سپور پاتې دي هغه سپور ته موږ مایکروسپوروسایټس وایو. 2n والا دي، کروموسوم تعبیق پوره دی. دې نه ما یو راغیستی 2n والا. په دې کې میاسیس شروع شي. میاسیس شروع شو مطلب د یو نه به 4 جوړیږي. 3 ما درې کړلې، یو مې شو کړلی، دې ته موږ مایکروسپور په دې ټایم کې ویلی شو. په دې مایکروسپور کې به بیا ډیولپمنټ شروع شي، ترقي به پکې راځي مایټاز په مدد سره، او دا سټرکچر به جوړ شي. نو په دې کې بیا د سپرم جوړ شوی دی. بیا د هوا په مدد سره به او دې سټرکچر ته موږ څه وایو چې کوم جوړ شي د پولینګ ګرین. بیا به د هوا په مدد سره دا وزرې دي. د هوا په مدد سره د الوزي او دې دغه ته به راشي دی میل چې دا فیمیل چې کومه سټرکچر جوړ شوی دی چې دلته راغلو. دلته به دې پولینګ ګرین پورې ټیوب جوړ شي، پولین ټیوب ورته وایو. هغه پولین ټیوب به د سپرم راګزار کړي او سپرم به د انډې سره میلاو شي چې انډه او سپرم میلاو شو نو هغه فرټیلایزیشن دغه عمل ته وایي. دوی جوړ کړو زایګوټ، او د زایګوټ نه به وروسته بیا زړی جوړېږي. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.